السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته و مغفرته. محترم شتنه کړی ده چې په ایران کې یو نو پر دا کارلو او پر دا ږیره باندې ایرانیان ډېر بد رسوړي او حتی څو ورځې مخکې یو قاري صاحب و نو بیا دوی نیولي و ږیره یې ور وهلې وه. نو دلته که سړی ږیره ووهي یا یې وخري او یا سړی پتلون واغوندي نو دا د شریعت د نظره څخه څنګه دی؟ محترمه، پتلون د کفارو لباس دی، د کفارو شعار دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایي وایي د هر قوم سره چې مشابهت کوي په هغو کې به راپورته کېږي. مولا کاري رحمت الله علیه مبارک وایي وایي که سړي د کافرانو سره تشبیه وکوله په لباس کې فهو منهم، هغه له هغو څخه دی، فی الاسم په ګناه کې. حدیث رقم 4340 مرقات جلد اتم صفحه 155 کتاب اللباس الفصل الثاني. نو ږیره خریل، ږیره وهل، پتلون اغوستل دا ټول حرام کارونه دي. که دومره تکلیف در رسوي چې وژنې مو او دومره تکلیف در رسوي چې بندیان کوي مو، بیا نو هم په دغه نیت سړی واغوندي چې دا د دوی له ظلمه سړی ځان خلاص کړي او په زړه کې الله جل جلاله ته ډېرې زارۍ کوي چې الله ما په دې جرم منس. او یا یو څوک د یو مقصد شرعي دپاره لکه د مجاهد دپاره چې هغه د کافرانو صف ته ننوځي، بیا هلته خپل فعالیت او خپل عملیات کوي، نو دی بیا له دغه لباس څخه هغه مقصد او مطلب ته ځان نسي رسولی، نه هم د هغه مقصد دپاره ورته مباح سو. نور دا چې خلک نن په ایران کې ژوند کوي یا په یورپ کې ژوند کوي یا په بل ملک کې ژوند کوي، ټول خواهشات محترمینو. دا یوه ګوله ډوډۍ هم په افغانستان کې پیدا کېږي، هم په پاکستان کې پیدا کېږي. البته موټر بني، بنګله بني، ښه ښه پارکونه بني، بجلي بني، برق بني، ګیس بني. نو زموږ خو د دنیا عیش و د دنیا ژوند په کار دی، نه مو قبر مطلب دی نه مو قبر مقصد دی. چې زموږ ژوند ارام وي، زموږ ژوند سوکاله وي، زموږ د نسته برابره وي، د مزاج د مو برابر وي، باره که پتلون و که ږیره خریل و که نیکټایي اغوستل و که هر څه و برای کوو. حتی په حرمین شریفینو کې مې موټروانان ولیدل، یو عالم مې ولیدی د حقانیه مدرسې فارغ شده و، ډریوري یې کوله. مال د خدای په لحاظ باندې ښه مسنونه ږیره لري، ښې څڼې دي کړي دي، پتلون و نیکټایي دې اغوستې ده. او زموږ د عقایدو کتاب شرع عقاید کې وایي دغه زینار د نسواراو که چا په غاړه کوي یو مخ له ایمانه سړی پوځي چې دغه نیکټایي ده. دلته د اجنبي موټروانانو دپاره قانوني جرم دی چې نیکټایي ونه لري. نو هغه یو شاعر وایي چې کفر د کعبې څخه راپورته سي نو کجا مانه د مسلماني، چیرې به بیا مسلماني پاتې سي؟ نو چې په حرمینو شریفینو کې خلک په نیکټایي کې ګرځي، حتی د حرم مکي خادمان مې ولیدل نیکټایانې کړي وي، ورته وبه مې ویل مال دغه زینار د نسواراو ولې په غاړه کوئ؟ دا خو د صدیق رضی الله تعالی عنه، د عمر رضی الله تعالی عنه، د عثمان رضی الله تعالی عنه، د علي رضی الله تعالی عنه وطن دی. دا خو د سیدنا محمد صلی الله علیه وسلم وطن دی. ما ته وایي ته لیونی انت مجنون. مارتل په دغه مځکه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د مجنون لقب ورکړل سو. ول دا لیونی دی علیاذ بالله. نو الحمدلله چې پر هغه مځکه باندې ما ته هم د الله د دین او د رسول الله اسلام د سنت په خاطر باندې لیونی وویل سو. نو دا چې اوس د دنیا مسلمانان کوي، الله دې رحم وکړي، دا زموږ د ایمان ضعف دی. دا چې اوس په
خلیجي هېوادو کې علما نکټایان نیکي پتلونان اغوندي. دا زموږ د ایمان ضعف دی. ولې د کفارو لباس په موږ کې دومره عام وګرځېدی؟ نو محترمه تر دې ژوند تېر سئ. دا خبیث خمیني و، خبیث ایران پرېږدئ له د دوی د هر څه سره هجرت وکړئ. هجرت له هغه مواضعو، له هغه ځایو څخه چې هلته د سړي دین ته تاوان رسیږي، هجرت فرض دی. سړی به هجرت کوي. نو مځکه د الله ډېره پراخه ده. رزق الله سړي ته هر ځای ورکوي. او بل پوښتنه یې دا کړې وه چې موږ ته جومات نه راپرېږدي موږ لمونځونه. محترمه لمونځونه په یو کوټه کې پټ کوئ. که هغه پټ هم دی نه در پرېښول، بیا له تاسو څخه جومات لمونځ ساقط دی. په خپلو کورو کې د خپل اهل سره د جومات لمونځ کوئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.